السلام علیکم اریانا تلویزیون زنده آباد مونږ اریانا تلویزیون نه ډیره مننه کوو چې مونږ ته روزانه کرکټ لایو پروګرام نشر کوي اریانا افغانستان زنده آباد اریانا تلویزیون زنده آباد لومړیو کې سلامونه د اریانا تلویزیون مشر ته و شرزاد او همکارانو ته په ټوله کې ټولو لیدونکو ته ډیره مننه کوو د رنا تلویزیون ټولو همکارانو څخه چې موږ ته دغه نړیوال جام سیالۍ په قانوني بڼه خپروي او په دغه نړیوال جام کې د افغانستان مینهوالو او تل به یې سپورټ کوو. مننه. سلامونه نیکین احترامات ابراهیم جان انتظار یم له خوست ولایت له سرنکوټ سیمې څخه. شرزاد صاحب ستانه ډیره مننه د رنا تلویزیون تخنیکران څخه ډیره زیاته مننه چې موږ ته د کرکټ نړیوال جام سیالۍ ډیرې په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. اریانا تلویزیون زنده باد زنده باد افغانستان. ښه وخت د الله پامان. سلامونه او احترامات د اریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو او اوریدونکو ته. هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ. ډیره زیاته مننه د ایمل شرزاد صاحب څخه چې موږ ته د 2023 کال نړیوال جام سیالۍ په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي او خاص خاص د ویرات کوهلي مینهوال یو. زنده باد افغانستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دریانا تلویزیون نه ډیره مننه چې موږ ته کرکټ نشروي. هیله ایمل شرزاد اول تا ته بیا دریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو او اوریدونکو ته دریانا تلویزیون څخه موږ ډیره مننه کوو چې موږ ته د نړیوال جام لوی په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. پاکستان سمیت لرو چې ښه به وو. سلام چې شیرزاد صاحب تاسو ته او دریانا تلویزیون ټولو لیدونکو ته دریانا تلویزیون څخه نړۍ مننه چې موږ ته د کرکټ نړیوال جام په ژوندۍ او قانوني بڼه موږ ته ښایي. زنده باد افغانستان. زنده باد افغانستان.